خرابونه مازغا سیم د خلق ورځي خراب کړی زولنه خرابوم چې د یارانی د اخیری ټکی مان نه دی واده ما بد قسمت الله تر اوسه کړی نه دی واده بشرق دی ولګي بس مال مور راوړی نه نه کنه بل ها خلق ویلې چې خدای واده توجه غواړم سردار دعاګانې که د خولې جانان نه راوتې زما هم په خوله درته خیرې جانان نه راوتې زما ګیله به درته نه وه او خفه به نه وم که رقیبانو له د شپې جانان نه راوتې زما ګیله به درته نه وه او خفه به نه وم که رقیبانو له د شپې جانان نه راوتې د رقیبانو ځینتره هر ځي د چکر له لاړې موږ له مطخته دروازې جانان نه راوتې زه لیونی نه وم چې بیا مې شاعري کوله که مې د زړه نه غرغنډې جانان نه راوتې چې خوب پرېږدا تعبیر ته ضرورت نشته سوال نه کوي فقیر ته ضرورت نشته کور کې دې په خپل آبای ځان دم کبار موزه پیر ته ضرورت نشته کور کې دې په خپل آبای ځان دم کبار موزه پیر ته ضرورت نشته نوم راته د دغه رقیب ما خپل نور مړې دې خنزیر ته ضرورت نشته نوم راته د دغه رقیب ما خپل نور مړې دې خنزیر ته ضرورت نشته بس چې تکو ازدم شوې په ګولای ولا ولا استا تصویر ته ضرورت نشته کله چې د شپږو بچو مور شول نو بیا یې وي ضمیر ته ضرورت نشته یریږم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې نه یریږم د بر کلي د پیر د فیصلې نه که سیند که سمندر دی زه ورځه الله دې خیر کړي نو سړی به چېرته لاړ شي د تقدیر د فیصلې نه نخه وکړه سره د دې پنځو بچو دې غواړمه تاسې ویل تښتېدلی دی ضمیر د فیصلې نه چې زما زړګی او زما ځان د خدای په ټپو کې نه چې پوره کېږي نه ارمان د خدای په ټپو کې نه پردو تور سره له هسې زندگی غرق کړه د اواز خولي الکان د خدای په ټپو کې پردو تور سره له هسې زندگی غرق کړه د اواز خولي الکان د خدای په ټپو کې نه چې حج عمره لاړ شي صرف تصویرانو بازی یې رجید غسی اجیان د خدای په ټپو کې نه جہا جمرے لال شی صرف تصویرانو باس یرا جیدا غس یا جیان دے خدای پٹا پکے نہیں جے دے خدای پے قران راواخ لی پے پیسو اے خرسی قاری سے تب اسی مولیاں دے خدای پٹا پکے نہیں جے دے خدای قران راواخ لی پے پیسو اے خرسی قاری سے تب اسی مولیاں دے خدای پٹا پکے نہیں ماں تے ویل تالے در کو مو سے بل ور کڑے بے ننگ استاد بابا جان دے خدای پٹا پکے نہیں کدا و رقیب پلو کی روگ بھی او ما حسی غلی رقیب دیکھ انہی نو جانان دے خدای پٹا پوکے نئی کچر تزڑکے بل سوک بھی تے انہی خوخا خدای خدای رن کی زمیر خان دے خدای پٹا پوکے نئی بیغم شوی یم غمونا نکم ران خدا زرگی نور ور تسوالونا نکم ران خدا دے جدے درد بدی سمر بھی خدم ربوی مڑے او سوش بے بخوبونا نکم ران ارمانا په دې رضا یې او کنه وایا ارمان نور به ارمانونه نه کوم قرآن خدا چې خطا کړی د سړی نه کله کور مو صبرې ترنم کی ترنم کی وای جی دم وایا وای وای ٹھیک دې نه صحیح خطا کړی د سړی نه کله کور مو صبرې دې نه په سن خرابې نور مسافر د دې نبا مې څنګه خرابې نور مسافر خطا کړې دا سړی نکلې کور مسافر د دې نبا مې څنګه خرابې نور مسافر د سر نلو پټا سرتا بوټس کې کتن کړې سر نہ لو پٹا چرتا پھٹس کے کتنا کڑے ماں کڑی دئی عزت لگوڑے خور مسافری دبے نبا میں سنگ خرابے نور مسافری دبے نبا میں سنگ خرابے نور مسافری تاشر دعا دو کی خیوچے لربا می در کوما تاشر دعا دو کی خیوچے لربا می در کوما بدر کالا میں اوکڑا کنا ترور مسافری دینا بم سن خرابے نور مسافری
چې سګټ جستا دی خاموش سر کا پرا چې سګټ جو ستا دی خاموش سر کا پرا تته نمړ خادغا لاور مسافري تته نب مې سنگ خرابې نور مسافري تته نب مې سنگ خرابې نور مسافري دغستا د واده د پارا لړم دا دل اخلم دغستا د واده د پارا لړم دا دل اخلم دوتره کاله میکالي پزړه باندې میکالي دا پزور مسافري تته نب مې سنگ خرابې نور مسافري تته نب مې سنگ خرابې نور مسافري زمير مسافر نه دي خو د غمې خبره ده زمير مسافر نه دي خو د غمې خبره ده پدرې کاله کاله مشر غرور مسافري تته نب مې سنگ خرابې